Banana. Nice. See the banana. الو مازغه می لگی دلی دی یو کڑے سی خان پکرا وڑ مرگری چی ماز دل بوخ کم الو اوره بو تیار یار بو تیار یا خرت بو تیار یا خرت بو زمان خوک چاچو دو چاوی ستا کول ما دو گلاسز دس کر گلاسز می چارش دی مگی چارج ختم دی مرگری خیر دے بس لو یو یو آر گریٹ انسان قسم دے قربان شمتا اللہ دا اوس سره مجلس نه کوم جلان دی کوشو او تکل ناخ مجلس باغ ټیم کیږي زما اوس تاخه دا دې ریکال کیږي او دوبا هاي دا ته خره ته ورته نه نه دا څه وې کنه چې یا ریکالی یا ریکالی یا خرتی اوس یا خرتی ته چې ما ریکال کنه تا ته قسم ریکال کی نه مونږ نه ډوته کوو شکر غلی نه دی او او وره بس ہو بدائی ڈی بین کی پوش 10 سال 10 10 سال میں تو بس سب ایک بین کی ہو مار تو ہے لگا جی دا تو کرا اڑی مار ڈر کبال دا بھائی کسان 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 اے کسان جی ماسر کو غشین سو کم شے دا سکول تے تکی بھائی بجان قربان تو چا جو فائٹ واں پی ڈبلیو ایم مائی ٹاپ کئی یہ کو لڑنا میں یار مگر چل کے گیا دے دے تباکی دل تے چرتا ماری نشتا چے دلتا نہ اوانے لگی کمی کی چ گاڑے تے قدم ہونے دی قدم نہ دے بدا سلور طرف نہ پر روان ہینو گڈ ورڈ پر اچھے گڈ ورڈ نان دا رائٹ نے گڈ ورڈ کمال گڈ ورڈ او دے ایکو کلا گا پیک بنا نو کی مو سر دے ماچو او ما گا سپائڈر کنا لو کا سے پاتے دیکھا ادنان آ رہا ادنان آ رہا ہے ہی دی اور کلا نام دیو نکمل
پریشان اوسه پکې ببل درې ډیر نه خبر ده ما ته کړه راو اشنا ته ګډ دغه ولا قلار ګره دی ګډ هوګا کل شو یه برادر ته کنده ګور لړکا دار دای ورو ختم دی منده ده له سوزما هغه د دو بل چا سره فایټ د ترانی ولم د دې سوز ول غوړ کوشا کوشا برشن اي لاف يو اوكي جو اوكي جو اوكي جو زز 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 بل بلم ناد سپيك هو کوي کنه زمانه سپيك خو دی وکي دوی زه دا سي د نر سړينه پیدای الا غيو باندې اوره کې در دننه قسم نه نه اور سره اړه اور په لګې دلې غيو باندې باندې والي قسم بل ورخه جاي ورخه جاي دنه ورخه جاي وير هاوس کې دنه ورخه جاي دنه مخ کې کور کې یو قسم دې ولا په دې نه ولکني دا مر نه راغو لاست ون یو دلته دې ویټ ویټ مزه نمبر 3 نمبر 3 مزه یو لا غنی اټ زم نشته ویټ بسم الله الله اکبر ته ډبلیو ایم دی ورته کریمینل از بیک مکمل بیک ها سکواډ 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 نړونه نه سایه دي خیر زله به کار کوم ما واز غیب لاس ته مړی ته بوتل کومار بچي مګونو بس مګونو بس مګونو بس مګونو بس مګونو لاین ما جوړه زبا ورکانی لزم ها واچ اوت نو نو دې روان ځکی دا ګری وایب کې دا زه کته لاین جوړ دا وې ته پتن دی اکه څنګه ویشته ویشته دا سے کیم پران اسموک کی نوتی دی یار گائز تم لگے لائک کرو یار بلی زور پگاڑی والو خو خوان نے اون کو زتا اوز اس نے دوندا یو منٹ تے دے مور کو مکا رشنا کٹ رشنا راشی کٹ والا ویڈ ریمین شپ ہے اوزا بس
فار کړه ارګو تر تاوی کو کلمه ویل خراب وو تا زما موبایل ته غاړې ودرو قسم نه نايس سیدا بنا دمو دل جگل کوا مرګی جگل کوا ماتره دې ماتره زیر برو دې نو ټینشن والا سینه دا اوره غسه گاڑی و هغه دې من را اور زیګ من پچته پچته جواب تما نه پری دی پوښی په خپل اقواس ته مې نه چې کولې یما ما یک بن کا ما مونږه میوټ کا کنه چې مونږه میوټ سر لګ غو سم کولې غو لګ لګ وای و لګ وای وست سمونه روانه سمونه څنګه غو یو کس ته مړ کړې یو کس پاتې دی خو چل نه یو ځای نه شو یس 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 نیٹ دل تکی دے دل تکی دے چرتا یس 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 نیٹ کئی واہ الاو ماسغه می لگی دلی دی یو کڑے سی خان پک را وڑ مرگری چی ماز دل بوخ کم الاو ختم ہو گیا جی